ان الله یقینا الله تعالی لا یستحی باک نه کوي پروا نه کوي اند دې خبرې یضربه چې بیان کی مثلا ما یو مثال د مثالونو نه بعوضة یعنی د ماشي فما یا د هغه څه فوقها چې د پاسه د دې ماشي نه فاما الذین پس هر چا کسان دي آمنو چې ایمان راوړی دی فیعلمون پس پوهیږي هغوی انه الحق چې یقینا دا مثال حق دی من ربهم د طرفه د رب د دینا و اما الذین کفروا او هر چا کسان دي چې کفر یې کړی دی فیقولون پس وایي هغوی ماذا اراد الله څه اراده کوي الله تعالی بهذا مثلا په بیانولو د دې مثال یضل ښکاره کوي الله تعالی به په دې مثال سره کثیرا گمراهی د ډیرو ویهدي او په هدایت راولي الله تعالی به په دې مثال سره کثیرا ډیرو لره وما یضل او نه گمراه کوي به په دې سره الا الفاسقین مگر نافرمانه الذين دانا فرمانه هغه کسان دي ينقضون چې ماتوي عهد الله لوزونه د الله تعالی من بعد میثاقه پس د مضبوطوالي د دغه عهد نه د دغه لوز نه ويقطعون او کټ کوي ما هغه څه امر الله چې حکم کړی د الله تعالی به په هغې باندې ان یوصله د پیوسته کولو ویفسدون او فساد کوي دی فی الارض په ځمکه کې اولئک دغه کسان هم الخاسرون هم دی تاوانیان دي کیف تکفرون څرنګې به کفر وکړئ تاسو بالله د الله په الله تعالی باندې یا کیف تکفرون څرنګې به انکار وکړئ تاسو بالله د الله تعالی نه وکنتم او حال دا دی چې وایي تاسو امواتا نش فاحیاکم پس را ژوندي کړئ تاسو ثم یمیتکم بیا به مړه کړي تاسو لره ثم یحییکم بیا به را ژوندي کړي تاسو لره ثم الیه بیا به خاص دغه الله تعالی ته ترجعون واپس کړی شئ هو الذي دا الله هغه ذات دی خلق لکم چې پیدا کړي دي ستاسو د فایدې لپاره ما هغه څه فی الارض چې په ځمکه کې دي جمیعا ټول ثم استوى بیا قص وکړو الی السماء اسمان ته فسواهن پس برابر یې کړه دغه 7 سماوات و اسمانونه وهو او دا الله تعالی بكل شیء علیم په هر یو شی باندې پوهه دی وإذ قال ربک او یاد کې هغه وخت کله چې فرمایل رب ستا للملائکة فرشتو ته انی جاعل یقینا زه جوړونکی یم فی الارض په ځمکه کې خلیفة یو نایب قالو ویل دی اتجعلو آیا ته جوړی فیها په دې ځمکه کې من هغه څوک یفسدو چې فساد به کوي فیها په دې کې ویسفکو او تویی به الدماءین ونحن او منګه نسبحو پاکی بیانو بحمدک په صفتونو ستا سره ونقدسو او بړایي لوی بیانو لکه ستا دپاره قالو فرمایل الله تعالی انی اعلمو یقینا زه ښه پوهیم ما په هغه څه باندې لا تعلمون چې تاسو پرې نه پوهیږئ لما وښوده الله تعالی آدم علیه السلام ته الاسمانونه کلها ټول ثم بیا عرضهم پیش کړل دا نومونه علی الملائکة په فرشتو باندې فقال پس فرمایل الله تعالی انبئوني خبر راکړئ ماته تاسو باسماء هؤلاء په نومونو د دې شیانو باندې ان کنتم صادقین که چېرته تاسو رښتینې وئ قالو ویل دی سبحانک پاکي د الله تعالی را لا علم لنا نشته دی څه پوهه موږ لره الا مګر ما هغه پوهه علمتنا چې تا راکړې ده موږ ته انک یقینا ته انت العلیم ته یې ښه پوهه الحکیم و حکمت والا ذات قالو فرمایل الله تعالی یا آدم ای آدم انبئهم خبر ورکه دی ته باسمائهم د نومونو د دې شیانو فلما پس هر کله انبأهم چې خبر یې کړل دی د آدم علیه السلام خبر کړل دی باسمائهم په نومونو د دې شیانو باندې قال نو فرمایل الله تعالی الم اقل لكم آیا ما نه ویلي تاسو ته انی اعلم چې یقینا زه ښه پوهیم غیب السماوات په پټو شیانو د اسمانونو والارض او د ځمکې وعالم او پوهیم زه ما په هغه څه باندې تبدون چې تاسو ښکاره کوئ وما او په هغه څه باندې کنتم تکتمون چې تاسو پټول واذ قلنا او یاد کې هغه وخت کله چې فرمایل منګه کله چې ویلې منګه للملائکة فرشتو ته اسجدو سجده وکئ تاسو لآدم په طرف د آدم علیه السلام فسجدو په سجده وکړله دی الا ابلیس مگر ابلیس ابا انکار وکړو الا ابلیس مگر ابلیس ونه کړه ابا انکار وکړو واستکبر او ځان لوی وګڼو وکانه او دا ابلیس من الکافرین د کافرانو نه په علم د الله تعالی کې یا دویمه معنا وکانه او شو دا ابلیس من الکافرین د کافرانو نه په دې انکار د سجدې سره وقلنا ویل منګه یا آدم ای آدم اسکن اوسیږه انت ته وزوجک او بیبي ستا الجنت په جنت کې وکلا او خورئ تاسو دواړه منها د دې جنت نه رغدن پراخه حیث شئتما د کوم ځای نه چې خوښئ ستاسو دواړو ولا تقربا او ونږدې کېږي تاسو دواړه هذه الشجرة دې بوټي ته فتکونا
که چېرته نږدې شوئ نو تکونه شئ به تاسو دواړه من الظالمین د کمي کوونکو نه په خپلو نعمتونو کې فازلهما پس راوښویول دا دواړه الشیطان شیطان عنها د دې جنت نه فاخرجهما پس راویستل دا دواړه مما د هغه نعمتونو نه کانا چې و دا دواړه فيه په هغې کې وقلنا ویلې موږ اهبطو کوشئ تاسو بعضکم ځینې ستاسو لبعض د ځینو نورو دپاره عدون دشمنان به ولکم او ستاسو دپاره فی الارض په ځمکه کې مستقر ځای د وخت تېرولو دی ومتاع او څکه ده الی حین تر یو وخته پورې فتلقه پس زده کړلې آدم علیه السلام من ربه د خپل رب نه کلمات یو څو کلمې فتاب علیه پس مهرباني وکړله په ده باندې نو دلته هغه کلمې وویلې فقرأهن دا ولا پټ دی فقرأهن هغه کلمې حضرت آدم وفرمایل فتاب علیه پس مهرباني وکړه الله تعالی علیه په ده باندې انه یقینا د الله تعالی هو التواب همدا د ښه توبه قبلونکی الرحیم مهربانه قلنا وویلې موږ اهبطو ځئ تاسو منها د دې جنت نه اهبطو کوشئ تاسو منها د دې جنت نه جمیعا ټول فاما یأتینکم پس که چېرته راشي تاسو ته مني زما د طرف نه هدن څه هدایت فمن تبع پس چا چې تابعداري وکړله هدایه زما د هدایت فلا خوف نه به یېره علیهم په دوی باندې ولا هم یحزنون او نه به دوی غمجن کېږي والذین هغه کسان کفرو چې کفر یې کړی دی وکذبو د دروغ نسبت یې کړی دی بآیاتنا زموږ آیتونو ته اولئک دغه کسان اصحاب النار اور والدي هم فیها خالدون دی به په دې اور کې همیشه یا بنی اسرائیل ای اولاد د یعقوب علیه السلام اذکروا یاد کئ نعمتي التي نعمتونه زما هغه انعمتو چې کړي مې دي علیکم په تاسو باندې و اوفو او پوروالې وکئ بعهدي په لوزونو زما باندې اوفي پوروالې به وکم زه بعهدکم په لوزونو ستاسو و ایایا او خاص زمانه فرهبون پس ویریږئ تاسو و آمنو او ایمان راوړئ بما په هغه څه باندې انزلتو چې رالیږلي دي ما بما په هغه کتاب باندې انزلتو چې رالیږلی دی ما مصدقا لما په داسې حال کې چې هغه تصدیق کوونکی دی د هغه څه معکم چې ستاسو سره دی ولا تکونو او مه کېږئ تاسو اول کافرین اول انکار کوونکي به د دې نه ولا تشترو او ما اخلئ تاسو بآیاتي په آیتونو زما باندې ثمنا قلیلا دنیا لږه و ایایا او خاص زمانه فتقون پس ویریږئ تاسو ولا تلبسوا الحق او مه ګډوډوئ حق بالباطل د باطل سره وتکتموا الحق او مه پټوئ حق وانتم تعلمون په داسې حال کې چې تاسو ښه پوهیږئ واقیموا الصلاة او پابندي کوئ د مانځه وآتوا الزکاة ورکوئ زکات ورکعوا او رکوع کوئ مع الراکعین سره د رکوع کوونکو نه اتأمرون الناس آیا تاسو حکم کوئ خلکو ته بالبر د نیکۍ وتنسون او هیروئ تاسو انفسکم خپل ځانونه وانتم په داسې حال کې چې تاسو تتلون الکتابه لولئ کتاب لره افلا تعقلون آیا تاسو د عقل نه کار نه اخلئ واستعینوا او مدد حاصلوئ تاسو بالصبر په صبر سره والصلاة او په مانځه سره وانها او یقینا دا مونځ لکبیرة خامخا ګران دی الا علی الخاشعین مگر په عاجزي کوونکو باندې نه دی ګران الذین د عاجزي کوونکي هغه کسان دي یظنون چې یقین کوي انهم چې یقینا دی ملاقو ربهم ملاقات کوونکي دي د خپل رب سره وانهم او یقینا دی الیه خاص دغه الله تعالی ته راجعون واپس کیدونکي دي یا بنی اسرائیل ای اولاد د حضرت یعقوب علیه السلام اذکروا یاد کئ نعمتي التي نعمتونه زما هغه انعمتو چې کړي مې دي علیکم په تاسو باندې وانی او دا خبره یاده کئ چې یقینا ما فضلتکم غوروالی درکړی تاسو ته بهتري مې درکړې وه تاسو ته علی العالمین په مخلوقاتو د خپلې زمانې باندې واتقوا ویریږئ تاسو یوما د هغه ورځې نه لا تجزي چې بدله به ورنه کړی شي نفس یو نفس عن نفس د بل نفس نه شیئا د څه شي ولا یقبلو قبول به نه کړی شي منها د دې نفس نه شفاعت څه سفارش ولا یؤخذ او نه وا به نه اخیستلی شي منها د دې نفس نه عدل څه فدیه څه جرمانه ولا هم ینصرون او نه به د دوی مدد وکړی شي وإذ نجیناکم او یاد کې هغه وخت کله چې خلاصې در کوما تاسو ته من آل فرعون کله چې خلاص کړئ موږ تاسو من آل فرعون د فرعونیانو نه یسومونکم چې رسول به تاسو ته سوء العذاب ناکاره سزاګانې
یذبحون چې علالول به ابناکم زامن ستاسو ویستحیون او ژوندی به پرېښستلي نساکم نونه ستاسو جنکۍ ستاسو یذبحون چې علالول به ابناکم زامن ستاسو ویستحیون او ژوندی به پرېښودلي نساکم جنکۍ ستاسو. دویمه معنا ویستحیون او حیا به لټوله نساکم ستاسو د زنانو. وفي ذلکم او په دې کار کې بلاون امتحان من ربکم د طرفه د رب ستاسو نه عظیم لوی. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ او یاد کې هغه وخت کله چې جدا کړو مونږه بكم په تاسو باندې البحر دریاب فانجیناکم نو خلاص کړی مونږه تاسو واغرقنا او ډوب کړو مونږه آل فرعون فرعونیان سره د فرعون وانتم په داسې حال کې چې تاسو تنظرون قتل هغو ته. وَإِذْ وعدنا او یاد کې هغه وخت کله چې وعده واخیستله مونږه موسی د موسی علیه السلام نه 40 لیلة د 40 شپو ثم اتخذتم العجل بیا ونیولو تاسو څخه په خدایتوب باندې من بعده رستو د تللو د هغه نه کویتور ته وانتم په داسې حال کې چې تاسو وی ظالمون ظلم کوونکي ثم عفونا بیا معافي وکړله مونږه عنکم تاسو ته من بعد ذلک رستو د دینا لعلکم د دې لپاره چې تاسو تشکرون شکر وباسئ. وإذ آتینا او یاد کې هغه وخت کله چې ورکړو مونږه موسی علیه السلام ته الکتاب تورات والفرقان او فرق کوونکې یا فرق کوونکې معجزې والفرقان او فرق کوونکې معجزې جدایي راوستونکې معجزې د حق او د باطل په منځ کې لعلکم د دې لپاره چې تاسو تهتدون روان شئ په سمه لار باندې. وإذ قال او یاد کې هغه وخت کله چې فرمایل موسی علیه السلام لقومه خپل قوم ته یا قومي ای زما قومه انکم یقینا تاسو ظلمتم ظلم کړی دی انفسکم په خپلو ځانونو باندې باتخاذکم العجله په نیولو ستاسو څخې لره په خدایتوب باندې فتوبو پس توبه وباسئ تاسو الی باریکم خپل پیدا کوونکي ته فقتلو پس مړه کوئ تاسو انفسکم خپل ځانونه ذالکم دا کار ستاسو دپاره خیر لکم ذالکم دا کار خیر لکم ډیر غوره دی ستاسو دپاره عند باریکم په نزد پیدا کوونکي ستاسو فتاب علیکم پس مهرباني وکړله په تاسو باندې انه یقینا د الله تعالی هو التواب امداد ښه توبه قبلونکي الرحیم مهربانه. وإذ قلتم او یاد کې هغه وخت کله چې فرمایل کله چې وویلې تاسو یا موسی ای موسی علیه السلام لن نؤمن لک هیڅ چرې موږ تصدیق نه کوو ستا د خبرې رښتیا نه وایو ستا خبرې ته حتی تر دې پورې نر الله چې وینو موږ الله تعالی لره جهرتن په ښکاره باندې فاخذتکم صاعقة ونیولی تاسو چغې یا ونیولی تاسو لره تندر وانتم په داسې حال کې تنظرون چې تاسو کتل ثم بعثناکم بیا راپورته کړی موږ تاسو من بعد موتکم وروسته د مرګ ستاسو نه لعلکم د دې لپاره چې تاسو تشکرون شکر وباسئ. وظللنا او سوری کړو موږ علیکم په تاسو باندې الغمام وریځې لره وانزلنا او راورولو موږ علیکم په تاسو باندې المن ترنجبین والسلوى او مړزان او موږ ویلي کلو خورئ تاسو من طیبات ما د پاکو هغه شیونو نه رزقناکم چې موږ درکړي تاسو ته وما ظلمونا او دی ظلم نو کړی په موږ باندې ولکن کانو لیکن ودی انفسهم په خپلو ځانونو باندې یظلمون چې ظلم به کوو. وإذ قلنا او یاد کې هغه وخت کله چې ویلې موږ ادخلوا ننوځئ تاسو وإذ قلنا او کله چې ویلې موږ ادخلوا ننوځئ تاسو هذه القریة دې کلي ته فکلوا پس خورئ تاسو منها د دې کلي نه حیث شئتما د چېرته نه چې خوښه یې ستاسو فکلوا پس خورئ تاسو منها د دې کلي نه حیث شئتم د کوم ځای نه چې خوښه یې ستاسو رغدن پراخه پریمانه ودخلوا الباب او ننوځئ تاسو په دروازې باندې په دروازې د جومات باندې سجدن په داسې حال کې چې تاسو عاجزي کوونکي وئ وقولو او ویوئ تاسو حطة خبره د معافی نغفر لکم نو موږ به بخښنه وکړو تاسو ته خطایاکم د ګناهونو ستاسو وسنزیدو او زر دی چې زیات به کړو موږ اجر المحسنین نیکانو ته. فبدل الذین پس په بدل کې واخیستله هغه کسانو ظلمو چې ظلم یې کړی قولا یوه وینا غیر الذي علاوه د هغې وینا نه قیل لهم چې ویلی شوي و دی ته فانزلنا پس راوورولو موږ علی الذین په هغه کسانو باندې ظلمو چې ظلم یې کړی و رجزا سخت عذاب من السماء د برنا بما کانو یفسقون په سبب د دې چې دوی نافرماني کوله.